قرآن کی جی کم دے سورہ نساء د زنانه دفاع وکړه هغه کمزور صنف چې زنانه وا هغه کمزور صنف چې را یتیم ماشوم قرآن د هغه دفاع شروع کړه او قرآن دغه زنانه زندگی په دریو اجزاو کې تقسیم کړه او دریو اجزاو کې د زنانه زندگی داغه جدا جدا فضائل بیان کړل چې دا زنانه دا انسان دې انسان په دایره کې را دل نه دا زموږ استاد غونته انسان نارینو ته قرآن خطاب ورکو چې د دیو هم داسې حقونه لري په تاسو لکه څنګه چې په تاسو باندې زنانو باندې حقونه لري او بیا قرآن درې زنانه زندگی دا په دریو اجزاو کې په داسې منظم طریقې سره تقسیم کړه چې ګرې زنانه یو زندگی دا غینه دیو انسان ظلم ورشي او د دې زنانه محبت کې کمزوري راشي الله د دې زنانه دویمه زندگی شروع کړه او کله چې دویمه زندگی کې زنانه د محبت کمه راغې الله دریمه زندگی شروع کړه اولنۍ زندگی قرآن دا چې کم دی نو موږ او تاسو سره زنانه وخوا چې راستا لور دا او بچی دا درې سره با داسې خسلو کې لکه څنګه چې د بچی سره زوی سره کې هغه خلق چې را زنانه وي وړوکوالی کې هم پرې اولنۍ زندګۍ کې هغه ژوندې خښې کړې قرآن راغی خلکو ته وی وإذا الموءودة سئلت د دې ژوندې خښې شو بچو باره کې وه تپوس کېږي بأي ذنب قتلت چې دا په کم جرم باندې په کم ګناه باندې را قتل شوی دا ولې ژوندې خښې شوی هغه خلکو د قرآن تصور بدل کو د کومو زنانو چې به بچی کېده یوه کنده به یې وکنسته د هغې کندې په غاړه به یې بشتره سمه کړه هغه زنانه به یې په هغه بشتره کې سملوله د دې لپاره کنده کرم دا زنانه پر کندې په غاړه ځکه سملومه چې زه به ګورم د دې به هلک پیدا کېږي او که لور به پیدا کېږي که هلک پیدا شو دا زنانه به اوچته کم کور ته به ویسم دی له به کټ کې بستره سمه کم دغه ماشوم هلک په غېږه کې اوچت کم او د کندې په غاړه دا زنانه ځکه سملومه که چېرته د دې زنانه لور پیدا شوه چې دغه لور زه په خپلو لاسو کې م روانلم دا کنده نه مخکې نه ما کنستې ده چې زه دې له داسې لته ورکم او دې کندې ته یې ښکته ورغړومه دا د زنانه اولنۍ زندګي وه قرآن راغی وی دا خو ستا لور ده دا خو ستا بچی ده د دې پلار په زړه کې د دې لور سره محبت ور واچو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی اے انسان دا خو ستا لپاره رحمت دی دا خو ستا د جنت د دخول ذریعه ده اولنۍ زندګي د دې زنانه شروع شوه تر واده پورې د دې زنانه اولنۍ زندګي وه دا پلار پرې بچی باندې ځان وجني دا مور پرې بچی باندې ځان وجني دا رور پرې بچی باندې ځان وجني دا ګاونډي او رشتہ دار پرې باندې خپل سر قربانوي د دې عزت لوټلو ته تیار نه دی کله چې جنۍ لویه شوه بلوغت ته ور ورسېده بیا د وړوکوالي محبت د پلار د زړه نه رو رو ووته ما قرآن هغه دباو شوي اقوام اوچت کړل نن که تاسو د دې قرآن اندازه لګول غواړئ چې الله څومره رحم کړی په دې دره کې مدرسه را کړې ده په دې دره کې د دې قرآن د ښو دپاره استادان علما را کړي دلته یې د عظیم کلام موږ او تاسو ته را رسولی کله چې هغه ماشومه ځوانۍ ته ور ورسېده کله چې یو بچی لوی شي د پلار د زړه نه رو محبت پرواز شروع کی الله د دې زنانه دویمه زندګي شروع کړه پلار ستا په زړه کې خو لږ د محبت تخفیف او کمی راغی دا به اوس ودیږي بل کسته د دې به یو نوې زندګۍ آغاز شروع شي دې ته به خاوند چې کوم دی هغه لاس په نام باندې ولاړي د دې دفاع به اوس خاوند کوي هغه خاوند سره دا زندګي بسر کوله هغه زندګي هم چې کله کمېدو ته ور ورسېده د خاوند د زړه نه رو رو د دې هغه زیات محبت په کمی باندې شو الله دا مور وګرځوله هغه بچي اوس دې ته بالکل تازه دي تر مرګه پورې هغه زنانه که سلو یو نیم سلو کالو ته عمر ورسېده بالکل د غوښې او پڼ دی هغه ماشوم بچي په غېږه کې راغستي ډاکټر له وړي هغه ماشوم بچی خپلې ګردې خرڅوي تاسو یو څو کاله مخکې په نېټ باندې وکتل یو ماشوم بچی چې مورې سلو کالو ته رسېدلې وه د هغې اینه چې کم دی نو اوبه شوې ده هغه د 15-16 سال ماشوم خپله اینه نیمه کړې ده او مور ته یې لګولې ده چې زما د مور د دې نه اخوا هم زندګي بسر کړي قرآن راغی هغه دباو شوی قوم
هغه کمزور صنف د زنانو هغه د کمزې نه کمزې تور ورسو قرآن محسن د انسانیت ته او بیا دویم نمبر سی چې هغه یتیم هم د انسانیت لپاره یو لوی بلا ګرځېدلی وه خلکو به یتیم له په میراث کې حصې نه ورکولې یتیمانانو ماشومانو جنکو سره تاسو قرآن کې آیاتونه د خپلو علماو نه اورېدلي هغه ظلم به یې ورسره کوو د ظلم حدود به یې چې کوم دی نو کراس کول هغه ځان له یو قاعده او کلیه مقرر کړې وه چې میراث کې به د مړي د هغې کس حصه کم یو کس چې په آس باندې شاسواري کولی شي کم یو کس چې کوم دی هغه په میدان کې دا د یو دشمن سره جنګېدی شي نابالغه ماشوم بچی به نه شو هغه نابالغه ماشوم بچی به د میراث نه محرومه زنانه به د میراث نه محرومه هغه یتیم سره به خلکو ظلمونه کول د چا رور به وفات شو د هغه رور لوڼه به یې په خپل کور باندې یا خپلو بچو ته بغیر د مهر نه دا چې کوم دی نو په نکاح کړې که چېرته خوښې به یې نه وې په هغه کور باندې به یې زړې کړې چې د دیو د مال چېرته کې بل څوک وی نسي قرآن نازل شو محسن د انسانیت کتاب راغی هغه دباو شوی قوم چې یتیم هغه قرآن راوچت که قرآن چې کوم دی نو اعلان وکړه ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونهم نارا خبردار اور اے انسانا کم یو کس چې د یتیم مال په ظلم سره وخوړ د خپلې خېټې ته اور ور واچو قرآن محسن کتاب راغی د انسان ته یې دا وی اے انسان لږ د الله نه د دې یتیم په باره کې ویرېږه لږ سوچ وکړه الله قرآن کې وفرمیل سبا ورځې ته وفات شې ستا نه داسې ماشومان بچي یتیمان پاتې شول ته په هغې باندې سم خفه کېږې داسې د بل د یتیمانو بچو باندې هم خفه شه قرآن زور ولګو سورې نسا کې الله پرې دو کمزور صنفینو باندې زور ولګو زنانه لپاره حقونه الله په دې نارینه باندې کېښودل د دې یتیم حقونه الله په نارینه باندې کېښودل مشران اولیاو باندې کېښودل هغه دباو شوی قوم الله چې کوم دی نو دا پورته کو تاسو بیا وګورئ 1400 کاله مخکې د انسان یو بل تقسیم پر اعتبار سره شو چې د غریب او د مالدار بالکل فرق و غریب سړی به چې کوم دی نو مرګ وکړه د هغه نه به 2 کسان په قصاص کې مړه کېدل چېرته مالدار به قتل وکړه نیم دیت په غریب ته حواله کېدو داسې یو فرق انسانیت تقسیمو محسن د انسانیت کتاب راغی هغه قرآن راغی کم قرآن چې الله الحمدلله د دې غرونو په دره کې تاسو ته در نصیب کړی علما یې در نصیب کړی د هغه کتاب دپاره دیني مدرسې دا در نصیب کړی دی هغه محسن د انسانیت کتاب چې کله دنیا ته راغی زور یې ولګو چې دا غریب او مالدار دا یو شی دی ګورئ دا غریب او مالدار کې هېڅ قسمه فرق نشته او بیا وګورئ د دنیا په مخ باندې عظیم هستی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم الله دنیا ته راولېږله هغه محبوب پیغمبر د الله هغه محبوب پیغمبر تاسو یا ابراهیم یا موسی یا عیسی نور انبیاء ته الله تعالی نوم علي کله چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باری رااله قرآن کې الله یا محمد ونوي صلی الله علیه وسلم یا ایها النبی یا ایها الرسول طه یاسین یا ایها المزمل یا ایها المدثر الله داسې القابات پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له ورکوي دا صرف محبت نه ډک نمونه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته الله علی خو هغه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لا الله قرآن کې او سوزه محبوبانه عتاب ورکړی دی د شفقت زورنه ول ورکړی دا نبی علیه الصلاۃ والسلام له لګ د محبت زورنه ورکړی دا هغه د محبت زورنه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم لا الله په عبادت باندې نه ورکړي الله چې کوم دی په زکات باندې او صدقات باندې نه ورکړي الله تبلیغ باندې نه ورکړي چې پیغمبر دې کې تاسو کمې کړی ک تاسو قرآن کې وګورئ سو زه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم لا د شفقت نه ډک هغه عتاب الله ورکړي ری هغه کوم څه نه کې ورکړي ری کفار رالل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته مطالبه مخکې کړه چې منګه تامنو خو منګه انسانیت تقسیم کړي ری غریب سره یو ځای ناستا پرې باندې مونږ ته ځان بدښکاري غریب چې پرون زمونږ غلامو ته اسلام مساوات خوښوي دی زمونږ سره په یو صف کې ولاړ
منګه دا برداشت نشو کوله دا غریب بلر کې منګ بستا سره کینو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تیار نو دا غریب یو ورځ به مونږ کې نه ورځ برا غریب کې نه نبی علیه الصلاۃ والسلام سره مجلس کې ناشتي الله چې کوم دې محبوبانه اتاب راولېګا پیغمبره واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه پیغمبر دا خلق سره ځان صبر کا دا خلق سره ځان رکاو کا دا خلق سره ځان را منکا کم جستا پر اخوا کے غریب طبقه ناسترا الله شفا ورز راولی سبا بیگا الله راولی دنیا غرض نره یریدون وجهه دا الله رضا چې کم دینو مطلوب او مقصود دے پیغمبر کرا خلق دی پاسول تريد زینت الحیات الدنیا تب د دنیا د زینت اراده چې کم دینو لره پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لا الله کا محبوبانه اتاب ورکا ما قرآن وګوره محسن د انسانیت ته انسانی رقم سے نکم سے تور ورسو هغه دباو شوی اقوام دای د سمکه درو چت کړل او دای چې کم دې ستا سره مساوي او برابر کړل تر دې پر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې شارع د قرآن دی هغه خو کولا او الفاظ کې فرمایل چې دا غریب طبقه چې کم دې 1500 کال مخکې مالدار نه جنت تزي د استان هم چې کم دې نو چت کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام له عتاب الله ور کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناشته کفار رال المشرکین رال هم دغه مطالبه د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نا چې ساسر غریب طبقه ناسترا دا پرون زمونږ غلامان پرون زمونږ نوکران نن به زمونږ سره یو محفل او مجلس کې کېنی مونږ دا نشو برداشت کوله دا له محفل په اصول باندې نه پوهه دا چې کم دې زمانه غرزول خلق ته معاشره غرزول خلق ته دا بادی اور رائے خلق ته سرسری نظر والا غور او فکر والا خلق نه لري نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناشته د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو طالب راغه یو شاګرد راغه عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ پدوړ سترګو باندې ډون صحابي د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مؤذن هغه مجاهد چې پرېړاندو سترګو باندې د کفارو کوپړې چرینو دا غرزولې دي د دین دفاع کړی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناشته راغه دروازه وټکولا غریب تر پته نو د پیغمبر علیہ السلام سره کم خلق ناشته السلام علیک یا رسول الله اے دا الله رسول پتا باندې سلامي او ما تر هغه علوم او تعلیم را کم چې الله تعالی خولره پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ناشته ر مشرکین سره مشرکین ته مقبل اسبان وراله وی منګ نه وی دا زمانه غرزول خلق دا معاشره غرزول خلق دا د مجلس په اصول باندې نه پويږي زمونږ استا خبره شروع ده ډیرغه پنیمه کې دروازه وټکولا تا د سلام کې او ما تر هغه سنه وخیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لغون ته کې راسي ناراض شو دا سره خفغان اظهار وکړ چې ته خود کور سره وي عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ ته زما زور صحابي او شاګرد خلق می راټینګ کړه او تراله دیولری د خبره مقبل اسی ورکړه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لګ د خفغان اظهار وکړ الله قران کې اتن را نازل کړه عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدى پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لا الله محبوبانه اتاور کې سورن ور کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مجلس ته چې وکړه اغړون صحابي راغی پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم به ودرېدا مرحبا او په خیر علی دي د هغه شخصیت لپاره د چا بارکه چې مال خبر رب سورن را کړی را قران محسن د انسانیت منګو تاسو را علماونا کله کله درسونه کې واورو علماء کرام دا منګو تاسو له درس راکې قران يهود دیو ته خطاب فرمای سه په سیوانه قران او يهود ته داوي اے یهودو قبل سو قرآن منی او کنه منی تاسو خو منی سکرا قرآن هغه کتاب دی چې تاسو د کتاب تصدیق کوي تاسو د کتاب تصدیق کوي زموږ استاد زین تر خبر راشي چې قرآن دومره محسن دی د يهودیت لپاره او يهوديان بیا خلاف ورزي کوي زموږ د زین کې کله کله غصه د يهودو تراشي چې قرآن داسې کتاب چې دا د يهودو د کتاب تصدیق او دی بیا هم د خلاف ورزي کوي خو مسلمان تا چې تر خپل ګریوان کې کتلی چې ستاره لپاره دا قرآن څومره لوی محسن دی ته د کم ځای تر رسولې دې زنانه چې خپل ګریوان کې را سوچ او فکر کړي لري چې ز کم ځای ما قرآن کم ځای تر ورسولم ما د قرآن څومره خلاف ورزي
وکړه او د قرآن ما څومره قدر وکړه. بیا د علماء کرام چې تاسو سره محسن کتاب دی علاقې ته راوړی دا دیني مدرسه دلته چلی ستاسو را بچي د قرآن په علومو سره منور کوي. په خدای قسم پرې انسانانو کې د دیو په شان دي ستاسو سره لوی محسنین ګورې نور نشته ښه ستاسو سره ډېر لوی احسان دا علماء کرام کوي. بیا دې ته هم لږ غور او فکر وکړه د دې قرآن احسان ما څومره ومنه ما د دې علماو احسان څومره ومنه. زما خو چې لاس برکېږي زه د عالم پټکې سپي ته به سرومه زما خو چې لاس برکېږي زه خو لکې عالم ته په نډ باندې جوړومه. ما خو د علماو د هغه احسان چې کوم دی نو بدله پرې شکل کې ورکړه. ما خو د هغه قرآن د احسان بدله پرې شکل کې ورکړه چې زه صرف د قسم دپاره راوچتوم زه صرف د فیصلې دپاره راوچتوم. زما بچی هم قرآن ته تیار نه دی زما 24 घंटे کې هم 15 منټه زما د قرآن د زده کړې دپاره نشته. زما غم او ښادۍ کې قرآن ته ما څه حصه ورې ورنه کړه تا د هغې قرآن د هغې احسان بدله پرې شکل کې چې کوم دی نو ورکړه. تا د علماو توهین شروع کړه تا د دیني مدرسو توهین شروع کړه. دا زموږ او ستاسو لپاره محسن دی لوی محسن. او که زه دا ویم چې یوازې د انسانیت محسن دا کتاب نه بلکې تاسو قرآن کې وکته د هر قسمه ظلم نه دا انسان منع کړی دی حیواناتو لپاره هم لوی محسن دی. دا محسن کتاب چې کله 1400 کاله مخکې عربو کې نازل شو هغه خلک یې رقم ځای ته ورسول. تاسو د هغې خلکو تاریخ هم لږ وګورئ هغه خلک د یو بل وینې به یې تویولې. غیرتي انسان به هغه تصور کېده د چا پرې بلې باندې به ډېرې کوپړې پرتې وي. غیرتي انسان به هغه تصور کېده چا به د خپل دشمن کوپړۍ نیمه کړې او د هغې نه به شرابو له کنډول جوړ کړی و. غیرتي انسان به هغه تصور کېده چا چې په زنانو باندې ډېر زیات ظلم کوو چا به ډېرې زیاتې لوڼه خښې کړې وې فخر به یې پرې محسوسه و. نبي علیه الصلاة والسلام ته یو کس راغی یا رسول الله ته رالې په موږ باندې احسان وکړه په تا الله داسې محسن کتاب نازل کړو موږ یې د انسانیت دایرې ته یو ځل بیا را دننه کړو. زما 8 لوڼه شوې ما ژوندې خښې کړي دي. محسن د انسانیت پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل زر هغه ورستو غوښو او ډوکم ډیر احترام کوم کم چې تا ژوندې خښې کړي دي. 8 غلامان به والد هغو د طرفه بیا آزاد کړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یو زنانه راغله یا رسول الله زما 4 لوڼه شوې ما ژوندې خښې کړي. نبی علیه الصلاة والسلام د هغې هډوکو او د هغې غوښې هم دفاع وکړه. د هغې سره هم احسان وکړو 4 غلامان به والي او دغه به یې کې آزاد به یې کې د هغې 4 ژوندې خښې شوو لوڼو د طرفه. خو چې کله قرآن راغی هغه خلک چې د یو بل د خولې نه به یې نوړۍ را شو کولې بیا وګورئ الله فرمایي ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه خپله به لوږه او بل به یې ترجیح ورکوله. تاسو په زیان مال وغیره کې وکتل یو وایي روان شوم جهاد نه پس میدان ته رالمه زما د تره زوی د تندې په حالت کې پروت دی مال وی اوبه ما چې کله اوبه وړې بل اواز وکړو زخمي مال اوبه زما د تره زوی زخمي دی د تندې په حالت کې اشاره وکړه غله ویسا ما غله اوبه وړې بل اواز وکړه مال اوبه ما بل زخمي ده ما ته شته زخمي ده غله ویسه اشارې سره ما دریم زخمي له وړې دغه روح پرواز کړی دی زه دویم لرالم دغه روح هم پرواز کړی زه د تره زوی لرالم دغه روح هم پرواز کړی دی هغه اوبه زما په لاس کې داسې پاتې شوې. قرآن محسن راغی هغه خلک یې د جهنم د کندې نه راویستل د جهنم د غاړې نه چې کوم دی نو راویستل او داسې د جنت ګیټ ته چې کوم دی نو راوستل. هغه خلک چې زموږ او ستاسو لپاره رهبران او رهنما جوړ شول هغه خلک چې الله د هغو ایمان زموږ او ستاسو لپاره یو ماډل او نمونه وګرځوله. آمنو کما من الناس یعنی کما من الصحابه د هغې صحابو ایمان زموږ او ستاسو لپاره ماډل او نمونه وګرځېده. نن زما او ستا ایمان هغه معتبر دی کم چې صحابو والا ایمانی که صحابو والا ایمان نو هغه غیر معتبر دی. د محسن کتاب دنیا کې چې کوم دی انقلاب راوسته. وس کې یو انسان دا غواړي زه هم په خپل کور کې انقلاب غواړم زه هم پر خپل شپږ فوټه بدن کې انقلاب غواړم زه هم په خپله معاشره کې انقلاب غواړم زه هم خپلې معاشرې نه ظلم ختمول غواړم. هغه محسن کتاب نن موجود دی ښه او الحمدلله څنګه چې نازل شوی هم هغه شانتې موجود دی. چا پکې د یو صبر زیر یا د یوې نقطې ردو بدل کړی دی او نه به پکې وشي. الله فرمایي انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. الله نازل کړی دی
الله د حفاظت ذمہواری په خپل باندې اغوستې ده یو حرف درې څوک رد و بدل په دې کې نشي کولی هغه محسن د انسانیت کتاب نن موجود دی نن الحمدلله دینی درسګاونه هم الله درکړي نن علما هم الله درکړي نن هغه کتاب هم اصلي شکل کې موجود دی راشه خپل شپږ پټه بدن کې هم انقلاب راولا خپل معاشره کې هم در قرآن په ذریعې سره انقلاب راولا خپل غم او ښادۍ کې هم انقلاب راولا خپل کور کې هم چې کوم دی د دې په ذریعې سره انقلاب راولا خو ما او تا ګورې تیار نه یو قرآن هم هغه کتاب دی د صحابو زندګي بدله کړې ده بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ یو غلام دی بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ یو غلام دی قرآن سینه پورې نه ونیولې تفصیلی واقعه را د یوې زنانه غلام دی زنانه ورته پخلی او که میلمانه روان دي کله چې پخلی او که درستخوان خور کو بلال رضی الله تعالی عنہ لاسو ته اوبه راچولې میلمنو کرکه وکړه مخې ته وګرځوي را تور حبشي غلام دې موږ ته اوبه نه راچوي او بیا چې کله قرآن په سینه پورې ولو هغه محسن د انسانیت کتاب سینه پورې ولو نبی علیه الصلاۃ والسلام بلالا بیگا میں خوب لیدلے رے کم عمل کی یا رسول اللہ سے خوب لیدلے رے بلال بیگا خوب کی جنت کی روانم زمانہ مخ کی رپن ہو کڑا سارے ما تپوزو کو سوکتے یا رسول اللہ ستا حبشی غلام دے ستارہ مخ کی روان دے محسن دے انسانیت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وئی اڑکوالی کے ہمیں اوخان سرول دا اوخان سرول چل نہ رہا تھا ما خان بکور تراڑو دا کلمہ شمانو با اوخان مارکڑو زما اوخان بنہرو زمانگا مشران بلاری تراوتیو زمان اوخانو دا تشی بلاسی ورغلیو نبو مارا دا نور ما شمانو اوخان بمارو زما پلار و زما دلاسو چکا واغستا و مالا بیوسو گزار راکلا عمر نن دا اوخانو سرولو پا چل بانی نپویگی تب سبا کیسا عمر رضی اللہ تعالی مرگرو سر روان دے اغا تنگی طور ورسید پکم کی جب اوخان سرول مرگرو تے ودرے گئی جاڑی مرگرو تے امیر المؤمنین ولے ویدا اغا تنگیر اوخان بمگرا وصل پا چل باندی نپوی دماغ نن الحمدللہ دنیا باندی سما حکومت نن اغا سمک باندی زلزل رازی عمر فاروق کوڑا راچے سمک ولی زلزل رالا ولی پتا باندی عمر فاروق دے انصاف پیسلے پری خود دیسا نن اغا سمندر دے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو چٹے وارچے دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاگا یو چٹے باندے اغا سمندر چکم دے نخپل تغیانی و سرکشی ترکی و پریدی نن ما قرآن موجود دے نن مسلمان کے زندگی کے انقلاب روستل غاڑے خبر مادا پورے کولا نن اغا دینی مدرسے ہم موجود ہے نن اغا کتاب ہم موجود ہے نن الحمدللہ علماء اللہ را کھڑے رے قرآن اللہ را کھڑے رے دا خپل زندگی رے قرآن لوقف کئی دا خپل بچی رے قرآن لوقف کئی دا علماء خپل سر تاجون وگڑائی دا علماء چکم دے خپل سر سور وگڑائی زبار بار دا خبر رکھوں چدا نعمت اللہ یو علاقی لورکی اللہ دا نعمت ہم پا خلقو باندے ہو کہ اللہ دا خلقو نے امتحان مالی گرے خواہ دا دمرا علاقہ منگا پریخ اور استاذ برے درک را دمرا لوی اجتماع اور دمرا زبردست و منظم ترتیب و طریقہ کار دا اللہ تاثرہ تخفہ ہم دا اللہ تعالی پتا سبان ازمیخ و امتحانم دے گرے خالص رب وگو بانے واوری اسینا پری ازمیخ و امتحان کے فیل چرتا نشئی اللہ دا نعمت تاسونا بلی علاقی تا چرتا وینسی دا علماء خپل سر تاجونه وګڼي هر دور کې الله دا دینی مدرسې خلکو لور کړي تحفه هم الله په عزم هم غره ښا تاسو لري خپل علماء کرامو کتابونه راوچت کې د مصنف نو وګورئ هغه سره وای سمرقند لیکلې هغه سره وای بخارا لیکلې یو دور کې هغه زموږ استاد سره علوم او مراکز خلک بتلل التبه علوم اصلول خو ترسو پورې چې د علماء احترام او دینی مدرسو احترام در دین احترام اللہ اغا علاقے دا دین مراکز گرزولیو اغا علاقے دا اللہ تعالی و خائصہ و خکولا ورکڑیوا دا سی خکولا ورکڑیوا لکنن جستاسو دا علاقے دا اللہ پر دمر کثیر تعداد بانے خکولا ورکڑی رخا آیوازی تاسو را تعداد نگرے دا اللہ رسول خو فرمائلی نکنا منگا پخبر استرگو باندے وینو منگو منگ غلطی ریشو دا اللہ رسول چکم ارشاد فرمائلی پاغی بانے سوک دا شک نشی کولے چی دا غلط دے کہ سوک کئی اغا کافری دا اسلام دا دائرین با خارجی دا اللہ رسول فرمائل داری طالب علم دا خپود لاندین دا رحمت پر اشتیخ پلی وزر وڑائی نن ستاسو مبارک شاہ ستاسو پر در دیوار ستاسو پر بستی او کسکی جی کم دے دا رحمت پر اشتیوم گرزی گرہ ٹولوئے الحمدللہ دانا اللہ تغفرہ آغا سمرقنا و بخارا اللہ دا علوم و مراکز و گرزول
توهین چې کله شروع شو الله تی هغه تخفه خپل سلب کړه وای غستته پاغو باندې تحریه مسلط کړل او هغه تحریه به هم داسې خلک راغونډول هغه ته به تقاریر کول چې زمونږ نه مخکې دلته علما کرام راغلي تاسو ته به دا وایي چې خدای یو دی خدای نشته ګورې خدای وی نشته یو ځای کې یو تحریه لګیا تقریر کوي او د خدای په عدم وجود باندې دلایل وایي چې خدای نشته دا علما تاسو راسی او بوزین کې کېنولو او بیا تاسو کوي مسلمانان پکې شته خلک وي او سابقه مسلمانان پکې دي وې دا راته ترنن ورځې پورې خدای چا لیدلې دي چاوي خدای لیدلې خلک انګوش بدندان دي ردی جواب بسور کو ځان له دلیل کې را خبره پیش کړو کم شی چې په نظر نه راځي هغه خارج کې موجود نه تر اوسه خدای چا نه لیدلې خدای نشته وې را اسی مسلمانان تاسو ته سوچ او تصور سین کې کېنولو دا علماء کرام یو عالم دی دا یو بچی محفل کې ناشته غره درې بچو په صحیح طریقې سره تربیت کوي په صحیح طریقې سره تربیت کوي دا که تاسو بیا سوا امریکای ته لګي یا سعودي ته لګي تاسو لګره مزدوري هغه چې راشي نو بیا وي زغټ قاضي او مفتی ما بیا مونږ ته دین خي بیا تاسو ایمان هم چیلنج کوي تاسو چې کوم دی مذهب هم چیلنج کوي تاسو هغه فضیل اعمال او تبلیغ او jihad هغه موږ بیا هم چیلنج کوي ترې په اور کې ولاړې چې رب دا خو مالې غلې بلاکونو لو دې مفتی رقم طرفه جوړ شو دا ولې تاوړو کار کې تربیت نه کړي یو ماشوم پاسې راو هغه تحری ته وي ورته وي تحری تعالی الله د عدم موجود د پاره او قاعده وي تاوی کم شی چې په نظر ناراضي خارج کې موجود نه تر اوسه پورې چې الله نه لیدل نشته الله پر خپل قاعده باندې به ولاړې تختې خو بنوي نه وېدار ته وایا چې ستا عقل کم څه کړي اغه انګوش بدندان دې ماشوم له څه جواب ورکم محفل دې محفل کې وړو کې ماشوم پاسې دل خلک ګوري عقل دې کم څه لري هغه تحریه او سبب سوچ کې او د سوچ نه پسوي ماشوم عقل خو ماته نخ کاری وې پتا کې با عقل یې نه وشته خو ښکاری نه وې تا خو چې کم شي نخ کاری په نظر ناراضي هغه موجود نه مسلمانانو تر مخامخ شو مسلمانانو د قاعده مطابق دی لیونه دی او کنه زکه چا کې چا عقل نه غلې ونه یې کنه دی لیونه دی کنه دی خپل قاعده نه تیخت نشي کوله زکه چې عقل شته په نظر ناراضي رب کائنات موجود دی په نظر باندې ناراضي خلق پاسیرل داغه ماشوم لاس په خپلې ماشوم تندې خپلې ماشومه نن زموږ ایمانونه تا بچکل زموږ د ایمانونو دفاع تا وکړه کنه موږ ور سره په حق حامل او کړو کوم خلکو چې علم توهین کړي د هغه علماء توهین کړي د هغه دین مدرسو توهین کړي الله تعالی علوم واغسل تحریه په مسلط کړل بیا تاسو اوریدل الله مصر طرف ته علوم منتقل کړل جامعۃ الازهر په شکل کې لو یونیورسيټي موجوده و تر څو پورې د علم دفاع توا د علماء قدرو الله علوم التساتل کله چې هغه ملک هغه مدرسه کې کسان برته کول شروع کړ سرکاري کاغذونو باندې پینټ شرټ کې ملبوس کس مخکې بخاری شریف پروت بخاری شریف عبارت وای او بل طرف ته سیګریټ سکي او باغې باندې ډړو ورپکی الله له اغزین علوم واغسل دیوبند ته منتقل کړل پاکستان ته را منتقل کړل نن الحمدلله استا په کو سبانی مدرسې موجودي بناتو مدرسې کور باندې موجود دي نن استا په یو جمعات کې داسې جید علما موجود دي الحمدلله چې داسې باطل تراسه ولاړ دي رسد ذوالقرنین غونته کې باطل دسترګو کې سترګې ورچي هغه خلق موجود دي وی پنکې دلاندینا تا ته قران او خې تا ته حدیث هم خې تا ته قرات هم خې تا ته چې کوم دې د قران ناصرهم خې نن داس علما موجود دي خدا خبر بیا ووري چې تر هغه وخت پورې ودا نعمت تر سو پورې تاسو قدر کو ک تاسو به قدر شروع کړه دا نعمت په الله لري بل خاطب وړي غره قران سے موری الله غسر کنه ان نحن نزلنا ذکر و انا له لحافظون خدا خو نه دی پاکستان کې مې واستي یا میرل ته پرې درکه قرآن زمواري غسرا رستا ویسی چینتا ویسی و ان تتولوا يستبدل قوما غيركم الله به بل چاله ورکه مونږ به محرومه پاتېږي دا علماء خپل سر تاجونه به ان شاء الله غړو ښا دا سپورې چې اغیارو زمونږه زړونو کې نفرت پیدا کړي ان شاء الله نفرتونه به وباسو نن مونږ ته پته ولګي دا زمونږ د پاره لوی محسنین دی ګوره ښا دریو په شانتي لوی احسان کوونکې پر یو امت باندې دریو علماء په شان بل څوک مونږ ته په نظر باندې چرته هم ناراضي کله کله اغیار زمونږ سین کې را شکوک او شبهات ورواچي وای دا علماء خراب خلق دي زړه غوږ سره وره دا علماء خراب خلق دي د پلانې کړي ډنګره کاری کړي
تاسو ر خپل علماو نه تپوس وکئ مولوی صاحب خوب کې مې بیګا لیدلو پی مسکل خوب کې مې بیګا لیدلو پی مسکل دا علما به تاسو له تعبیر وباسي معبرینو لیکلي چې او سړی خوب کې پیس کې یا چاله پی ورکوي نو د دې پیو تعبیر دا علم دی ګورئ مولانا قاسم نانوتي رحمت الله علیه وایي دیوبند په کوهي باندې ولاړ یم او د دیوبند د کوهي نه پی راخېجوم او طالبانو له ورکوم تعبیر ته په علم باندې دی لکه تاسو لري علاقو کې خلک غواګانې ساتي دلته موږ له مخې له راتلې راسي تاسو چې کله دا پیل وشئ په یو لوښي کې ګنده لوښي کې لوشئ چرته هم نه لوشئ ګورئ تاسو هغه لوښی وینځئ بیا پوزې ته ونسئ ګنده به یې ښودې نه سي بیا دې غرونو کې رنګ رنګ بوټي هغه پکې کله کله وایي د ګرمۍ کې را پی چې ورانېږي بلکل یې صفا کوي د هغې نه پس پکې پی ور اچوئ دا علم هم په شان د پیو دی خدای پاک چې دې سینې ته علوم ور اچول ولې خدای نه پوهېده دې سینې ته چې علوم ور اچول دا د دې خبرې ثبوت دی چې دا سینه پاکه ده ځکه خو الله تعالی علوم ور واچول ستا که په یو څو خبرو باندې اشکالات دي ته په خطا باندې دا سینه پاکه راولې علماء توهین چرته مکوئ انشاءالله دا دینی مدرسه به تر هغه وخته پورې قایمي دا د الله لوی نعمت دی په تاسو باندې ورنه تاسو د تاریخ اوراق لږ غونته کې وګورئ داسې بریا علاقو کې پنکې به په سر نه چلېدې مخکینو خلکو ته محدثین وګورئ فقها وګورئ تاسو تاریخ وګورئ د امام بخاري رحمت الله علیه حافظ ابن حجر رحمت الله علیه بخاري شریف باندې شرح لیکلې د هغې مقدمه لږ وګورئ امام بخاري رحمت الله علیه په لاره باندې واښه خوړلي یو حدیث پسې ځان ور رسولی دی میزان الاعتدال یو کتاب دی هغې کې د یو محدث خبرې لیکلی شوې ده چې یو حدیث پسې به زه تلم زه یو پیره په یو حدیث پسې به روان شو ما به څو میاشتې سفر یې وکړې یو حدیث پسې هغه حدیث چې نن تا د تبلیغي په ځای اعمال کې د ماسپښین مانځه نه پس ماسخوتن وایي هغه روایات کم چې د پکې د لاندې نه یو مدرسه کې د علماو چاندې کړې د خلکو پسې ګرځېدلې ستا دپاره چې کوم دی مدرسه جوړه کړې ده ستا دپاره پرې لنټر غورځولې بجلي جوړه کړې ده په هغې نه یې پکې تاسو ته لګولي مخکې ټپایي جوړه کړې صرف راشه کتاب هم موجود دی کښېنه د پیغمبر حدیث واوره ته بیا هم هغې ته تیار نه دا مدرسه را الله خصوصي تحفه را وګوره هغه محدث میزان الاعتدال کې واقع لیکلی ده هغه وایي ما باندې زندګۍ کې 15 پیرې داسې مراحل راغلي چې زه یو روایت پسې تلی ما خو سپېره بیابانونو خوشې علاقې به وې سرې میرې به او سرې شګې به وې ما ته به اوبه نه میلاوېدې زما سر چې کوم دی هغې ته به خطره وه زما د جسم نه به روح پرواز کوو داسې حالت اضطراري به په ما باندې راغې ما په زندګۍ کې 15 پیرې خپل واړه بول کړي دي او بیا مې واپس کړي خپل سر مې بچ کړی ځان مې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم حدیث ته ور رسولی دی د هغې علماو تاریخ لږ وګورئ او بیا د خپلې مدرسې ته لږ وګورئ چې دا د الله څومره خصوصي نعمت دی امام شافعي رحمت الله علیه محدثین علاوه فقها وګورئ امام محمد رحمت الله علیه پس یو پیر راغی امام صاحب ستا نه سبق ویل غواړم محمد ابن ادریس سبق 60 زما سره ټیم نشته سحر نه ماسپښینه پورې یو ځای سبقونه ماسپښین نه ماښامه پورې بل ځای امام شافعي صاحب ورته وایي چې یو مشوره در نه کم پرې لاره باندې چې تاسو د ماسپښین مدرسې له ځای پرې لارو ما ته سبق ونه وایي دی وایي هغه ټیم کې ذکر اسکار کوم ذکر اسکار د شپې ته واړول دا به ښه شي ما د سبق نه مه محرومه کوه امام شافعي رحمت الله علیه ته وایي راځه سبا یې کتاب راغستی دی امام محمد سے ورتوی راځه مخکې کېنه ستا سره کتاب دی وایي زه خو هغه علم ناصلم چې استاد ادب ونه ښیي ستا نه مخکې څنګه کېنه مې شاته کېنه وایي هغه علم هم ناصلومه چې استاد مخکې او ما پسې شاته کتاب نیولی څنګه به یي زه به د اس سره پیدل روان یم تاسو به په اس باندې ناستئ امام شافعي صاحب د اس سره روانو امام محمد صاحب به اس په ملا باندې ناستو کله اس منډه والي امام شافعي منډه والې کله کند راغلی امام شافعي صاحب ښکته پرېوتی کله غنې راغلې په هغې د پاسه خپه خودی را کله کاڼې راغلی د خپې نوک چې کوم دی نو خطرې خو امام شافعي رحمت الله علیه علوم حاصل کړي دي د دې بستۍ خلکو د دې علاقې خلکو د قیامت په ورځ باندې میدان محشر کې اعلان وکړ امام شافعي کم ځای دی امام شافعي ستا تندې غوټې غوټې شو ته په کاڼو باندې را پرېوتی ستا خپې رازغور ډکې شوې وې ستا نوکونه په کاڼو باندې ختلي هغه علوم ما ته په دې دره کې دی او پکې د لاندې نه میلاوېدل کم ځای دی نن هغه محدثو
کم چې خپل سر د بچاو لپاره خپل واړه بولس کړو تا چې یو حدیث پسې دومره مشقتونه برداشت کول ما ته یو مدرسه کې د یو پن کې د لاندې نه هغه حدیث مبارک علماء په یو ځبانه چې کم دی نه بیا تاسو د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه د هغه شاګرد نو کا کم چې روان دوست علاقې نه روان شو د وخت باچا امام احمد بن حنبل باندې پابندي لګولې وا هغه طالب علم د ځان یو غدا جوړ کو ځنګل کې او غار کې زندگی بسر کړي سحر د یو غدا په شکل کې د یو ملنګ په شکل کې دروازې ټکای کله چې امام احمد بن حنبل دروازې تر ورسې هغه ته ویلو زبستا په دروازه کې ودرېګم تا به مال زکات او خیرات کس طرح کې ما ته لګ سبق وې ما به کچکول کې رضا سره پانی خو دې ما به سیو قلم یې خو دې زبر وسانم اق سبق لیکو بیا به زم زنګل کې با سبق استقوما د وخت باچا چې کله مړ شو د امام احمد بن حنبل نه پابندي او چد شو کله چې میدان تراغه شاګردانو کې مخ کې ناشته دنیا ته پته ولګیدا چې دا طالب وو دا چې کم دیانو غدانو بلکې قدر ځان غدا جوړ کړو د علم د استقرار لپاره استقړو دا چې کم دې ځان جوړ کړو نن درې بسته او علاقې خلکو د قیامت پر ورځ باندې د امام احمد بن حنبل هغه شاګرد تلګ د خپل مدرسې علما او قرو او درې یخ علاقې لګ هغه تفصیل بیان کړي هغه وې خوش قسمت خلک وې خو بیا هم بد قسمت هغه خلک ته چې په داسې دور کې ځان د دین نوم لري ساتلې ځان د علماء نوم متنفر ساتلې ځان چې کم دی خپل اولاد هم د دین نه چې کم دی نو محروم ساتلې نو ان شاء الله دا دینی مدرسې بر خپل سر تاجونه ان شاء الله ګړو دی باندې تاسو لري د تیاری کړه دا علماء کرام بر خپل سر تاجونه ګړو او دا دینی مدرسې را طلبا دا بر خپل علاقې د کامیابی راز ګړو ښا نن کړه دینی مدرسې نه زما سکارو در سبقونو دور د پیرډونه زما سکارو دل تراتلم دا علماء شاته ناسي عمر په اعتبار سروم اعلی د علم په اعتبار سروم الله دې په دې رحم وکي زما په خبر باندې تسامو کوي دا علماء بدل تک نو نن دا دومره جمع غفیر دا بدل تنو دا برکات کا برکات تیرا صرف درې مدرسې او درې علماء